In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is Miss Hajidullah, and today we are going to discuss new chapter of pharmacology. دا زموږ سره سیکنډ نمبر چپټر دی، په هغې کې بیا پارټ A دی انستیټک ډرګز. انستیټک ډرګز مین چې هغه ډرګ چې هغه موږ په انستیزیا کې استعمالو. نو انستیزیا ورته ته وایي. ان مین ایبسنټ او استیزیا مین سنسیشن. نو په انستیزیا کې موږ اصل کې سنسیشن سټاپ کوو، ځکه ډیورنګ یا سرجري څوک کوي any type of سرجري دوران کې مونږ لفکار چې مونږ هغه پین چې کوم سنسیشن چې هغه سټاپ کو، او چې کوم زمونږ سره برین دی چې د هغې سپریشن وشي، نو هلته به د سیګنل د یو بل سره ټرانسډکشن نه کېږي، نو زمونږ سره به د پین هغه سنسیشن مونږ ته نه کېږي. په دې کې مونږ بیسیکلي سنسیشن سټاپ کوو. بیا زمونږ سره په ټو ټایپ د جنرل انستیزیا ده، او بیا به کې لوکل انستیزیا ده یا ریجنل انستیزیا ده. نو دواړو کې ډیفرنس دا دی چې په لوکل انستیزیا کې موږ یو سپیسیفک پارټ ته برین ته سنسیشن سټاپ کوو، او په جنرل انستیزیا کې موږ ټوټل د باډي سنسیشن سټاپ کوو چې هغه په برین کې انسایډ کېږي، که د سپاینل کارډ او برین په منځ کې، او که د باډۍ نه. نو دا په جنرل انستیزیا کې راځي چې ټوټل باډي موږ هغه کې چې کوم سنسیشن چې هغه سټاپ کوو. دا زموږ سره بیا اول نمبر به موږ د جنرل انستیزیا خبرو وکړو چې دا په د ډرګز دپاره 3 ګروپه دي. په دې کې خو فسټ نمبر داسې کوي چې فسټ زموږ سره کوم ګروپ دی د ډرګزو، په دې کې زموږ سره برین کې چې کوم سنسیشن دی هغه سټاپ کوي. لکه اولې ایکشن چې دی نو دی په تیلمس باندې اولې ایکشن اولې چې کوم ډرګز دي، صحیح ده. ریټیکولر اکټیویټینګ سیسټم دی چې کوم زموږ سره لکه تیلمس هم زموږ سره ماډولیشن کار دی که نه، د دې ځای نه د میسیجز چې کوم دي ریټیکولر فارمیشن سیسټم شو، تیلمس شو، دې ځای نه کارټیکس ته میسیجز ځي، نو دا د یو بل سره په کنټیکټ کې، نو چې دې باندې ایکشن کوي، دغلته سټاپ کول کوي، ایکشن بیا وایي خو دا لول دا ریجن شو کوو. بیا سیکنډلی زموږ سره دا په پری پرنټل کارټیکس باندې، په هایپوکیمپس او په امیګډیلا باندې، ځکه هلته امنیزیا کاز کوي. چې کوم زموږ سره پری پرنټل کارټیکس دی، پری فرنټل، او په سیکنډ نمبر باندې امیګډیلا باندې دا ایکشن کوي، امیګډیلا او هایپوکیمپس باندې. دا زموږ سره په میموري کې د دې کاري، نو هغه امنیزیا کاز کوي، نو هلته هغه ځای میموري ختموي، نو چې هلته انفارمیشن سټاپ شي، نو هغه میموري امنیزیا مو سره کاز شي. اوس په دې اولي ډرګس کې بیا زموږ سره اټومیډیټ پکې راځي، اټومیډیټ په دې کې راځي په دې اولي ګروپ کې. سیکنډ پکې بیا پروفاپول پکې راځي، پروپاپول، او تھرڈ نمبر په کې باربیچوریټ راځي، باربیچوریټ. نو دی میکانیزم اف ایکشن هم سمپل دی. زموږ سره په برین کې خو موږ ویل دي که نه چې کله د یو نیوران نه، لکه فار ایگزامپل دا برین دی زموږ سره، په دې کې سنسیشن د یو ایریا نه بل ته ځي، خو دلته ایکشن پوټینشیل موږ ویل چې ایکشن پوټینشیل په ترو باندې کېږي. ایکشن پوټینشیل موږ ویل چې نارمل حالت کې چې کومي، نو انسایډ سیل چې کومي، نو دا به پازیټیو نیګیټیو وي انسایډ سیل، او بهر به پازیټیویټي سیوای، لکه سوډیم آین به سیوای، او انسایډ به پوټاشیم سیوای، خو هغه به هم بار ته راځي، خو لکه انسایډ به کلورایډ آین سیوای نارمل حالت کې. اوس فار ایگزامپل زموږ ایکشن پوټینشیل نارمل چې موږ کله ګرځو، موږ حرکت کوو، موږ په خبره زموږ په ذهن کې راځي، نو دا د ایکشن پوټینشیل په ترو باندې داسې وشي چې دلته زموږ سره سوډیم چینل، سوډیم چینل دا انسایډ راشي، او دا سوډیم، نو دلته بیا ایکشن پوټینشیل جنریټ شي. خو اوس داسې چې دلته زموږ سره کله انسایډ نیګیټیویټي سیوا کېږي، نو ایکشن پوټینشیل بیا نه کېږي. نو په دې کې سوډیم سره خو د دې باربیچوریټ او د دې کار نه، اولی کلاس چې کوم ډرګ دی، خو دا انسایډ زموږ سره دلته کلورایډ دپاره چې کوم چینل دی، کلورایډ آین دپاره، نو کلورایډ چینل چې کوم دی په دې باندې د ایکشن وکړي، لکه د دې سنسیټیویټي سیوا کړي زموږ سره څه دی سیوا کړي، ګابا ته. ګابا موږ چې دا انهیبیټري نیورو ټرانسمیټر دی، ګابا. د ګابا دا کار دا دی چې دا کلورایډ چینل کولاوي د ډېر ټیم دپاره، دا کلورایډ چینل، صحیح ده. د ګابا کار دا چې دا کلورایډ چینل کولاو شي، او انسایډ کلورایډ آین راشي، دی زموږ سره چې کوم دا نیوران دی، نیوران دا ټوټل ایکشن پوټینشیل دلته کوم کېږي، نو چې کله دا سټاپ شي، نو بیا میسج مخکې نه ځي، ځکه په نیوران کې نیګیټیویټي راغله، چې نیګیټیویټي راشي، نو بیا میسج نه ځي، نو موږ ته هغه سنسیشن بیا سټاپ کېږي، د پین سنسیشن شو، صحیح ده. نو اوس دا باربیچوریټ چې کوم دی دلته دی کلورایډ چینل ته بایند کېږي، او دې اکټیویټي نور هم انهانس کوي، لکه ګایبا هم انهانس کوي، او دې سره باربیچوریټ نور هم انهانس کوي. نو کلورایډ آین دلته سیوا راشي، نو هغه خو سوډیم پازیټیویټي ختمه کړي، نو سوډیم بیا نه راځي، نو ځکه زموږ سره سنسیشن سټاپ کړي په برین کې،
هایپوکیمپس او امیګډیلا باندې ټول ایکشن وکړي نو هلته چې کوم سنسیشن هغه ټوټل سټاپ کړي نو موږ څه ته پیشنټ څه ته لاړ شي انکانشیسنس ته لاړ شي انکانشیسنس ته بیا لاړ شي نو دی اولی سټپ چې په سټارټ کې چې کله سرجري کوي نو په اولی سټپ کې اولی کلاس ډرګ ولا دا ورکوي بیا سیکنډ کلاس زموږ سره بیا پکې په ګروپ 2 کې هغه کې بیا کیټامین پکې راځي کیټامین دا زموږ سره ګروپ 2 شو دا ول بیا په سیکنډ آپشن کې ورکوي ګروپ 2 کې چې دا کم زموږ سره انستیزیا دا مینټین وساتل دا مینټیننس سپیس چې کوم دا برقرار وساتي نو په دې کې کیټامین دی پکې کیټامین انټراوینس ورکوي دا اولی کوم ډرګ خبر چې موږ دا ټول انټراوینس موږ ورکو خو د انستیزیا لپاره په سرکولیشن ته چې لاړ شي بیا کیټامین په دې کې انټراوینس دی آی وی ورکو نور پکې زموږ سره نایټرس اکساید دی زینان دی پکې او سایکلوپروپین دی پکې زینان شو او د هغې سره سره زموږ سره سایکلوپروپین شو نایټرس اکساید شو دا بیا انهیلیشن په ترو باندې ورکوي انهیلیشن په ترو باندې چې لنګز ته لاړ شي د لنګز نه بلډ ته شامل شي د بلډ نه بیا سرکولیشن ته چې لاړ شي بیا هر ایریا ته ورشي نو جنرلی انستیزیا کاس کوي نو په دې کې سیکنډ کې نو دا ایکشن زموږ سره په څه باندې کوي دلته په سټارټ کې زه لږ ډسکس کوو چې بیا وروسته چې کومې نو هلته بیا دونه د ډسکشن پکې بیا ضرورت نه زموږ سره په سپاینل کارډ کې ریسپټرز دي چې هغې ته NMDA receptor وای N methyl D aspartate receptor ته N methyl D aspartate receptor ته وای هغه زموږ سره په سپاینل کارډ کې دي NMDA د دې ریسپټر کار دا دی چې دا زموږ سره اوس لکه فار ایگزامپل دا پوسټ ساینپټیکلی موجود دي دا زموږ ساینپس دی که نه زموږ سره نیوران دی نو پوسټ ساینپټیکلی موجود دي لکه اوس فار ایگزامپل دلته زموږ سره ګلوټامیټ ریلیز کیږي ګلوټامیټ نو ګلوټامیټ دی یو نیوران چې کوم زموږ سره دلته دا پری ساینپټیک لکه دا ټوټل ساینپس دی که نه پری ساینپټیک نیوران نه دا ریلیز کیږي او په پوسټ ساینپټیک په دې ریسپټر باندې دا ایکشن کوي دا ګلوټامیټو نو زموږ سره هغه ایکټیویټي انهانس کیږي نو اکټیویټي انهانس کیږي څنګه چې لکه اوس فار ایگزامپل دا نیورو ټرانسمیټر ته ریلیز شو دلته ریسپټر ته بایند شو نو دلته د کیلشیم دپاره چینلې دي چې دا کیلشیم چینلې کولاو شي نو کیلشیم انسایډ راځي چې کیلشیم انسایډ راځي نو ایکشن پوټنشل جنریټ کیږي لکه په ایکشن پوټنشل کې د کیلشیم او د سوډیم د دواړو ایکشن دی ځکه دا ایکشن پوټنشل لکه موږ ته سنسیشن کیږي خو دا خو لکه فار ایگزامپل د نیوران دی نو د بهر سایډ نه زموږ سره چې په انټرسټیشل سپیس هلته کیلشیم موجود دی نو دې ریسپټر په ترو باندې کله دا ګلوټامیټ ورته بایند شي نو د ریسپټر په ترو کیلشیم انسایډ راشي خو کله چې موږ دا ډرګ ورکو دا زینان شو نایټرس اکساید شو سایکلوسپورین شو کیټامین شو د دې کار دا چې دا په سپاینل کارډ کې دا پوسټ ساینپټیک دا کوم کیلشیم چینل چې دی دا بلاک کوي چې دا کیلشیم چینل کله بلاک شي نو ایکشن پوټنشل نه جنریټ کیږي نو زموږ چې باډي کې څه پین کیږي نو هغه زموږ برین ته نه رسي ځکه چې دا ایکشن پوټنشل دا نیوران هو دې لپاره یوه لار ده چې ته لار ورته بنده کړي نو بیا هلته مخکې بیا ایکشن نه کیږي نو اوس که فار ایگزامپل زینان شو نایټرس اکساید شو سایکلوپروپین شو که دا اوس موږ ورکو دا خو انهیلیشنل دي که نه لکه لنګز ته ځي د لنګ نه بیا بلډ ته شاملېږي نو بیا په سپاینل کارډ کې به دې ریسپټر NMDA ریسپټر باندې ایکشن کوي نو بیا د دې اکټیویټي سټاپ کوي چې دا سټاپ کیږي نو فردر زموږ سره بیا انستیزیا مینټین ساتلی کېږي دا ته په داسې مقدار کې ورکوي چې بیا د انستیزیا مینټین وساتلی شي بیا تھرډ نمبر زموږ سره په دې کې تھرډ ګروپ چې دا هیلو ایتین دی او ان فلورین دی او سلفلورین دی بیا پکې ډسفلورین دی نو دا پکې په تھرډ نمبر ګروپ کې زموږ سره راځي تھرډ ګروپ چې کوم دی د دې هم دقه انسایډ چې کوم دی د څنګه چې اولی ګروپ کار کوي چې کلورایډ آین انسایډ سیوا کوي انکریز کلورایډ آین انکریز CL آین چې کوم د انسایډ سیوا کوي صحیح ده انسایډ ځي نو بیا سټاپ کیږي پوټاشیم آوټ فلو سیوا کوي زموږ سره د سیکنډ ګروپ چې کوم سیکنډ ګروپ د هغې بل کار دا و چې د دې په پوټاشیم چې کوم زموږ سره پوټاشیم چینل دی نو په هغې باندې د پوټاشیم آوټ فلو کول چې پوټاشیم آوټ فلو یې کول نو انسایډ نیګیټیوټي مور هم سیوا کېدله نو د دې په پوټاشیم چینل باندې کار دی پوټاشیم چینل باندې کله دا ایکشن وکړي نو پوټاشیم د نیوران نه بهر ته وباسي نیګیټیوټي کریټ شي نو بیا ایکشن پوټنشل مخکې نه ځي او د دې ایکشن چې په NMDA ریسپټر باندې هم د NMDA ریسپټر باندې په دې باندې هم د دې ایکشن دی نو بیا په دې ترو باندې بیا سنسیشن سټاپ کیږي دا زموږ سره جنرال انستیزیا شارټ شان ډسکشن اوس زموږ سره
لوکل انستیزیا د لوکل انستیزیا میکانیزم اف اکشن هم سمپل دی. لوکل انستیزیا فار ایگزامپل دلته موږ لکه سټیچز یا لګو سټیچز چې کومې لکه زګې وشلې د هغې ته سټیچز موږ ورکوو ګنډوي. نو اوس فار ایگزامپل دا زموږ سره لاس دی صحیح ده. نو دې لاس اول ته نیوران راغلی صحیح ده. د پین چې وړیم دا نیوران وړي چې نیوران وړل ته خو اول سنسیشن وشي کنه د نیوران ما چې کوم ریسپټر هغه اکټیویټ شي نو بیا انساید سوډیم راځي د سوډیم چینل لګن دا ټوټل کار چې کوم دا د دې سوډیم او پوتاشیم چینل په اکشن ترانسمیشن کې چې کوم اکشن پوتنشل کې زموږ سره دا میسج زی برین ته نو دلته سوډیم چینل له دا سوډیم چې کله اکشن پوتنشل جنریټ کیږي نو سوډیم انساید دې چینل په تھرو باندې ځکه انساید پازیټیویټي ډیره پکار ده چې اکشن پوتنشل مخکې لاړ شي نو دا غي د پاره دا سکیږي چې دا چینل کولاویږي نو انساید سوډیم زی اوس فار ایگزامپل منګه ډرګ ورکو لکه لیګنوکین ورکو زموږ سره په دې کې نورم ډرګ لیګنوکین پکې راځي او د هغې سره سره پکې نور زموږ سره ډېر ډرګ دي لیډوکین شو پروکین شو او بیا ټیټراکین شو دا ټول په دې کې بیا راځي نو دا ډرګ پکې استعمالي دا څه کار کوي دې ټولو دا سوډیم ته چې کوم چینل دی سوډیم چینل دا دلته بلاک کی چې سوډیم چینل کله بلاک شي نو انساید سوډیم نه ځي نو دې ځای کې دا پین چې کوم نو د دې سنسیشن بیا برین ته نه رسي دا لوکل انستیک میکانیزم اف اکشن دی. نو زموږ سره په دې کې ابجیکټیو دا دی بای د کمپلیشن اف دس سیکشن د لرنر ویل بی ایبل ټو ډیفاین د ټرم انستیزیا څه ته وایي اینڈ انستیټیک ایجنټ څه ته وایي ډیفرنشیټ بټوین ډیفرنٹ ټایپ اف انستیزیا ډیفرنٹ ټایپ جنرال او د هغې سره زموږ سره لوکل آیډنټیفای د سټیجز اف جنرال انستیزیا دې سټیجز کوم دي مخکې ډسکس شوي دي ډسکرایب کریکټرسټیک اف جنرال اینډ لوکل انستیټیک ایجنټ او د دې خصوصیات دلته د خصوصیاتو خبره کوي نو دا به تاسو ته بیا یاد دي آیډنټیفای موسټ کامنلی یوز انستیټیک ایجنټ کامنلی چې کوم استعمالیږي ډسکس فیکټر کنسیډر وین چوزینګ انستیټیک ایجنټ او د کوم چیزونو به موږ خیال ساتو چې کله موږ انستیزیا ورکو کمپیر جنرال اینډ لوکل انستیزیا ان ټرم اف ایډمنسټریشن کلاینټ سیفټي اینډ نرسینګ کیر او بیا موږ د هغې لکه کمپیریزن به کوو لوکل انستیزیا د هغې چې کوم ټایپ کې به دا موږ ایډمنسټر کوو د کلاینټ لپاره دا سیف دی که سیف نه دی ډسکس د ریشنل فار یوزینګ ایجنکټیو ډرګز بیفور اینډ ډیورینګ سرجیکل پروسیجر او بیا لکه ثبوت ستاسو دی موږ ولې ایجنکټیو ډرګز ورکوو لکه ایجنکټیو ډرګز په دې کې موږ لکه انستیزیا نه مخکې موږ انټي ایمیټکس ورکوو چې الټۍ ولا بیا نه ورځي ومیټنګ نه کوي یا نورم پکې زموږ سره انټاسیډ ورکو مخکې ډسکس شوي دي چې دا ولې موږ ورکو نو د هغې ریزن بیا ورکوي چې اسپایریشن نمونیا ونه شي هغه بیا ډسکس شوي دي ډسکرایب د نرسینګ رول ان ریلیټډ ټو انستیټیک اینډ انجکټیو ډرګز او د نرس په دې کې څه رول دي ډسکس د ایکشن انډیکیشن اینډ سایډ افیکټ اف نیورومسکولر بلاکینګ ایجنټ او د چې کوم زموږ سره نیورومسکولر بلاکینګ ایجنټ دي د هغې انډیکیشن په کوم وخت کې موږ ورکوو مسل ریلیکسنټ یا چې کوم زموږ سره نیکوټینیک ریسپټر بلاکر دي چې دا په کوم وخت کې موږ ورکوو کیلکولیټ د ډرګ ډوزج اف انجکټیبل انستیټیک ایجنټ او انجکټیبل د هغې ډرګ ډوزج به موږ چې په څونه مقدار کې موږ دا ډرګ ورکوو انستیزیا د ورډ انستیزیا از کوین فرام ټو ګریک ورډز دا د ټو ګریک ورډ نه جوړ دی ان مینینګ وداوټ چې ابسنټي انستیزیا مینینګ سنسیشن چې په دې کې سنسیشن سټاپ کیږي Anesthesia refer to the practice of administering medication either by injection or by inhalation, breathing in. نو په دې کې موږ یا خو آی وي میډیسن ورکو لکه انټراوینسلی په رګ کې ولا موږ د انجکشن په تھرو ورکو یا ته انهیل کوو چې هغه د ماشین په تھرو باندې هغه انهیل کیږي او ته دیٹ بلاک د فیلینګ اف پین چې هغه د پین فیلینګ بلاک کوي and other sensations are that produce a deep state of unconsciousness چې deeply unconsciousness بېهوشي زموږ سره پیدا کوي that eliminate all sensation چې ټول sensation eliminate کوي چې sensation به برین ته نه ځي which allow medical and surgical procedure چې هغه بیا medical او surgical procedure چې اپریشن کې هغه allow کوي to be undertaken چې هغه وشي without causing undue distress چې د هغې لکه څه distress په پیشنټ باندې څه د هغې distress رانه شي هغه د څه نو لکه هغه ته sensation stop شي که نه or discomfort یا بېچیني ځکه هغه د ځانه خبر هم دی it is a pharmacological induced and reversible state دا زموږ سره کوم state چې pharmacological ځکه په دې کې موږ medicine ورکوو induce pharmacology لکه د ډرګ په تھرو باندې ریورسیبلی دوباره نارمل ته راځي اب امنیزیا چې په هغې کې زموږ سره یاداشت ختم شي انالجیزیا پین پکې ختم شي لاس اف ریسپانسیونس ریسپانس پکې ختم شي ریسپانس نشي ورکولی لاس اف سکیلیټل مسل ریفلیکس
کوم نارمل ریفلیکسز په سکیلیټل مسل کې هغه ختم شي. ار ډیکریز سټرس ریسپانس، او سټرس ته ریسپانس هم نشي ورکولی. ار آل سایملټینیسلی، د یو لکه سایملټینیسلی مطلب به یک وخت دا ټول وشي. ان الټرنیټیو ډیفینیشن از ا ریورسیبل لیک اپ اویرنس. سمپل ډیفینیشن دا دی چې لیک اپ اویرنس یې خو ریورسیبل چې دوباره ته نارمل ته راځي. انکلوډینګ ا ټوټل لیک اپ اویرنس، ټوټل باډي لیک اپ اویرنس وشي. لکه هغې ته جنرل انسټیټک وایي چې هغه ټوټل باډي کې اویرنس ختم کی. ار لیک اپ اویرنس اپ ا پارټ اف د باډي په سپیسیفیک پارټ کې سچ سپاینل انسټیټک چې په سپاینل کارډ کې ورګي نو یا خو یو سپیسیفیک ایریا د هغې نه بیا سنسیشن لکه په سپاینل کارډ کې چې ورګي نو چې کوم زموږ لوور لیم د هغې سنسیشن سټاپ کی. The pre-existing word anesthesia was suggested by Oliver Wendell Holmes. نو دا چې کوم زموږ سره Oliver Wendell Holmes دی اولی نوم ول ورکلیو in 1846 په 1846 کې as a word to use to describe this state. دی word ورکو چې دا state به define کاو. Anesthesiology is a special branch of medicine. نو دا بیا یو special branch د anesthesiology. Nurses working in this area need to have knowledge and skill to care for the patient. نو نرس هم پکار دی چې خامخا د دې د پیشنټ چې کله د هغه سرجري کیږي نو د هغې صحیح نو چې د دې نالج هغه ته کیر ورکوي چې د د انستیزیا باره کې نالج وي. who is being given free medication under anesthesia and recovering، چې هغې مخکې نه چې میډیکیشن ورکوي یا په انستیزیا دوران کې یا د ریکوري دپاره چې دې میکانیزم اف ایکشن درته معلوم وي. Anesthetic agents, anesthetic drugs are the agent that produce anesthesia. چې هغه anesthesia پیدا کوي are bring about reversible loss of sensation. چې reversible چې دوباره نارمل راځي هغه loss of sensation وږي. two type د general او local لا. Classified into two major type. They are general anesthesia, local or regional. بیا لکه general خو total body شو، local او regional کې دا فرق دی چې regional لکه فار ایگزامپل د چا یو ټوټل لیم دی لکه ټوټل لاس نه سنسیشن سټاپول غواړي نو هغه ته ریجنل انستیزیا وایي. یا د لوکل یو خاص ایریا په لاس کې لکه فار ایگزامپل زموږ سره د لاس چې د یوه ګوته د هغه خوږ د نو هغې کې سټاپ کوي نو د لوکل بیا وایي. جنرل انستیزیا ریفر ټو انهیبیشن اف سنسري، په دې کې سنسري سټاپ کېږي چې کوم میسیجز دي. موټر اینڈ سمپیتھیټک نرو ټرانسمیشن، او سمپیتھیټک ایکټیویټي په کې هم چې د هغې کوم ټرانسمیشن کېږي نو هغه سټاپ کېږي. at the level of brain، د برین په لیول باندې resulting in unconsciousness، په unconsciousness په دې کې راځي and lack of sensation، او sensation بیا نه کېږي. نو دا اوس زر ځکه ډسکس کړو چې الریډي موږ په سټارټ کې دې باندې ډیټیل خبره کړله. جنرال انستیزیا فار سرجیکل پروسیجر، سرجیکل څوک سرجري کې اپریشن د هر ایریا د هغې دپاره استعمالیږي. to make the patient unaware، چې پیشنټ unaware کې چې ناخبره دی چې څه ورسره کېږي. unresponsive to the painful stimuli، چې هغه ریسپانس نشي ورکولی کوم painful stimuli چې کېږي. drugs producing general anesthesia are called general anesthetic. اوس کوم ډرګ چې general anesthesia پیدا کوي هغه ته general anesthetics وایي. بیا local anesthesia ده. local anesthesia reversible inhibition of impulse generation، په دې کې لکه ریورسیبلی د امپلس جنریشن سټاپ کړي یو خاص وخته پورې. and propagation in nerves، چې په نرو کې دی propagation د دې روانګي سټاپ شي. in sensory nerves such as effect is desired when painful procedure must be performed. نو دا زموږ سره desired effect په کار ځکه چې کله ته painful procedure کې ایجی سرجیکل or dental operation یا dental یا surgical operation په یو local area کې د هغې دپاره drug producing local anesthesia are called local anesthetic. نو دې ته local anesthetic وایي. دې کې پروکین لیډوکین پکې راځي او بوفاویکین پکې راځي، بوپیویکین. نو دا پکې راځي په دې کې لکه نارملي دا لوکل انستیټک کې په هاسپټل کې میلاویږي کوم چې زموږ سره زایلوکیني دغه لوکل د لوکل انستیټک وایي. لوکل انستیزیا انهبټ سنسري پرسپشن، سنسري پرسپشن دا سټاپ کوي within a specific location of the body، په خاص ایریا باندې such as a tooth or the urinary bladder، یا خاص urinary bladder باندې یا په یو غاښ څوک وباسي نو په هغه کې سنسیشن سټاپ کوي. بیا ریجنل انستیزیا رینډر a larger area، و دې دا د ډېر ایریا نه سنسیشن سټاپ کوي of the body and sensate by blocking transmission of nerve impulse. ځکه هلته امپلس بلاک کی رینډر مین رکاوټ جوړیږي between a part of the body and spinal cord، د باډي او سپاینل کارډ په منځ کې چې کوم سنسیشن هغه سټاپ کی. too frequently used type of regional anesthesia are spinal anesthesia استعمالیږي and epidural anesthesia استعمالیږي. epidural چې epidural space ته او spinal anesthesia چې spinal cord ته رسي. spinal anesthesia it is achieved by injection
1.8 ml of 5% legnocaine injection solution ورکوي into a subarachnoid space چې کوم زموږ سره subarachnoid space وي through a lumbar puncture. نو بیا زموږ سره موږ ویل چې spinal cord کې 3 layers دي که نه چې کوم زموږ سره meninges دي د هغې 3 layer دي نو په هغې کې زموږ سره یو ډورامیټر او بل چې کوم دی arachnoid meter او بل پیامیټر اوس دې کې چې کوم سپیس سب arachnoid space چې کوم د پیامیټر او د arachnoid meter په منځ کې دې ته سب arachnoid space وایي او دې ته سبډیورل سپیس وایي او اپیډیورل دې سپیس ته وایي چې کوم د spinal cord نه لږ بهري نو دې درې ایریا لکه دا خو زموږ سره چې ورکوي نو اپیډیورل انستیزیا مخکې راغلی بیا خو دا سب arachnoid ورکوي سب arachnoid دې ایریا ته وایي کوم چې د پیامیټر او د arachnoid meter په منځ کې نو دا په دې ایریا کې د انجکټ کوي. other drugs which can be used are syncocaine بیا پکې syncocaine استعمالیږي procaine and اميتوکین. it can cause serious hypotension خو دا serious hypotension هم شي کاز کول ځکه دا ویزو ډایلیشن هم کوي د هغې د وجې بیا بي پي ورسره کمیږي. epidural anesthesia it is achieved by injecting 1 to 2% of legnocaine solution in the epidural space. epidural space خبره مونږ چې کوم د meninges د لیر نه د بهر کومه ایریا هغې ته epidural space وایي. it block the nerve which transfer the epidural space و چې کوم nerve په دې epidural space کې تللی transfer شوی نو هغه stop کوي. it can cause hypotension شي کاز کولی which is less severe than with spinal analgesia خو دا دومره سیویر نه ځکه په spinal analgesia کې دا ډېر سیویر دي. پر prolonging operation a catheter may be fast خو چې کله ډېر prolong operation بیا catheter ورته پاس کوي into the epidural space پر intermittent administration of local anesthesia ځکه intermittent لکه لږ ټیم بعد لکه periods بعد چې کوم دی لږ ټیم بعد ورته نور administer کوي د هغې لپاره بیا catheter ورته پاس کوي په دغه ایریا کې یو catheter ور انټر کوي کوم epidural space چې دی. stages of general anesthesia دي 4 stage دي. stage 1 کې analgesia pain sensation stop شي په دویم کې excitement stage په هغې کې بیا خبرې شروع کی combined behavior یې وایي کوم دي. بیا stage 3 دی په هغې ته بیا surgical anesthesia وایي په هغې کې بیا اپریشن مونږ شو کولی لکه په دې کې loss of pain sensation په دې کې combative behavior یا په دې کې بي پي هم څه سیوا کېږي یا هغه ګډې وډې خبرې چې ورسه شروع کړي نو هغه بیا دغه excitement stage په دې کې. stage 3 general surgical anesthesia کې بیا زموږ سره څه کېږي اپریشن پکې پروسیجر پکې کېږي او بیا stage of medullary paralysis نو دا پکې بیا خطرناک stages دي ځکه په دې کې چې کوم زموږ سره respiratory muscle نو هغه هم پکې stop کېدلی شي نو death پکې اکر کېدی شي. stage 1 کې بیا analgesia کې loss of pain sensation drowsiness خوابي ده لکه خوب شان ورشي. amnesia چې کوم memory هغه هم stop شي memory ختم شي and reduce awareness of pain څه کی هغه ختم شي. stage 3 excitement delirium پکې لکه brain کې confusion state اکر شي لکه ګډې وډې شروع کی. rise in irregularity in blood pressure and respiration او blood pressure په دې stage کې کمیږي او سیوا کېږي irregular کېږي. risk of laryngospasm larynx د هغې spasm پکې شي کېدلی. to shorten this period a rapid acting anesthetic like propofol is administered IV before inhale anesthetic نو لکه فار ایگزامپل که دا پیریډ شارټ کول غواړي نو په هغې نه مخکې بیا پروپافول مونږ ویلو نو هغه ول بیا په دې کې بیا شی ورکولی چې دا اکټیویټي لکه سټاپ کړي لکه په هغې کې مونږ ویلو چې دا لکه په برین کې اکټیویټي سټاپ کوي نو چې دا هغه ول مخکې د دې نه ورکړي کوم انهیل انسټیټک دي نو بیا به دا پیریډ شارټ شي. stage 2 کې surgical anesthesia loss of muscle tone and reflexes ختم شي او muscle tone هم کم شي. ideal stage for surgery require careful monitoring خو بیا هم په خپل نظر به ساتي. stage 4 کې بیا medullary paralysis کې medulla چې کوم دی هغه اکشن بنديږي. medulla مونږ ویل چې دا هغه چې کوم involuntary action دی زمونږ بي پي د دې کې کار دی. severe depression of respiratory and vasomotor center نو د بی پی لپاره چې کوم vasomotor center دی او respiratory د ډیپریشن وشي death can occur unless respiration and circulation are maintained کو دا maintain نشي د دې stage نه ونوځي نو بیا death پکې هم کېدلی شي. practically what is done in OT په OT کې practically څه کېږي there are 3 phases induction maintenance او recovery. induction کې څه وشي induction time it is the period of time which begin with the beginning of administration. دې کې تر drug administer کې of anesthesia
to the development of surgical anesthesia چې د دې نه مخکې بیا surgical anesthesia time induction time راشي. Induction is generally done with IV anesthetics. IV anesthetic په دې کې ورکوي په هغې کې تیوفینټان دي، پکې سوډیم ان پروفال دي چې دا د برین سپریشن وکړي، انډکشن وکړي چې برین د سنسیشن سټاپ شي، برین په خپله سپریشن وکړي. بیا مینټیننس دی سسټیننګ د سټیټ اف انستیزیا، بیا دا برقرار ساتل غواړي. مینټیننګ سټیج دی ته وایي یوزولي done with an admixture of nitrous oxide and halogenated hydrocarbons چې کوم هالوجنیټډ لکه زینان شو چې هالوجن ګیسز دي نو هغه څه په کمبینیشن کې ورکوي د نایټرس اکساید سره، نو دا د انهیلیشن په تھرو ځي، نو بیا دا مینټین انستیزیا ساتي چې هسې نه چې ختم نه شي. لکه دا خو دی چې کوم موږ د انستیټک ایجنټ ورکوي دی خو ډیګریډیشن هم کېږي، نو دا بیا مینټین ساتي. بیا ریکوري at the end of surgical procedure administration of anesthetic is stopped، نو بیا په اخر کې دا سټاپ کی and consciousness regain، بیا consciousness دوباره regain شي. recovery time. General anesthetic are the drug which produce reversible loss of all sensation. دا هغه ډرګ دی چې ریورسیبل شي، دوباره نارمل ته راځي، داسې د سنسیشن ختمېدل وکړي and consciousness او د consciousness لاس وشي، خو ریورسیبل دوباره بیرته نارمل کېدی شي. are simply a drug that bring about a reversible loss of consciousness، یا هغه ډرګ چې هغه زموږ سره راولي reversible loss of consciousness چې برین دماغ اوده کوي د یو خاص وخته پورې بیا دوباره نارمل کېږي. او remember these drugs are generally administered by an anesthesiologist. خو دا ډرګ به څوک ورکوي چې د هغه په انستیزیا کې لکه مونږ خو به صرف د هغې سره اسسټنټ کوو، که د هغه سره به هیلپ کوو، نور به دا چې کوم انستیزیا سپیشلیسټ دا به هغه ډرګ ورکوي. in order to induce or maintain general anesthesia or facilitate surgery، چې په کوم لکه چې مینټین وساتلی شي دا جنرال انستیزیا چې بیا سرجري فیسیلیټیټ کړي. جنرال انستیټک are mainly via inhalation or intravenous، آی وي موږ ورکوو، انهیلیټ کوي مو ته. local anesthetic are drug which often topical application، هغه په خاص یو ایریا باندې ټاپیکلی اپلیکیټ کیږي، اور لوکل انجیکشن یا خو ټاپیکلی بازګي لکه ایز کریم شان لګي یا انجیکټ کوي هغه ایریا ته. کاز ریورسیبل لاس اف سنسری پرسپشن، نو دا هغه ایریا نه سنسری کوم پرسپشن کیږي، کوم نیورون میسج راوړي هغه سټاپ کیږي. موږ وایي سوډیم چینل بندي اسپیشلی اف پین ان لوکلایز ایریا، په لوکلایز ایریا کې پین سټاپ کوي اف د باډي. او نو بیا زموږ سره په انهیلیشن او انټراوینس باندې خبره کړله، نو ګیس چې سپام کې نایټرس اکساید پکې، بیا ولټایل لیکوډ کې هیلوتین پکې، انفلورین او آیسوفلورین پکې، ډیسوفلورین پکې او اسیو فلورین پکې. نو دا پکې بیا موږ ولټایل لیکوډ پام کې بیا ځي باډي انسایډ د لنګز ځي. بیا پکې انټراوینس نو انډیوسینګ ایجنټ دی چې هغه انډیوس کوي انستیزیا، هغې کې بیا تایوفینټان دی پکې، میتوهیکزیټان، سوډیم پروپاپول دی پکې، اینډ ایټومیډیټ دی پکې، نو دا انټراوینس ورکوي. بیا پکې بینزوډایزیفام دی سلوور ایکټینګ دی، د ایکشن کوي په دې کې بیا ډایزیفام پکې راځي، لورازیفام پکې راځي او میډازولام پکې راځي. ادر ډرګ کیټامین او فینټینایل لکه پین سټاپ کېدو لپاره ورکوي. دا درې موږ ویلو، موږ درې ګروپ ډسکس کړي وو آلریډي. بیا پرې لوکل انستیټک کې بیا ایسټر لینکیج، ایسټر لینکیج مطلب دا چې په هغې کې کارباکزایل ګروپ او د هغې سره الکوهل ګروپ یو ځای شي، چې کله دا دواړه بانډ جوړ کړي نو ته بیا ایسټر لینکیج ورته وایي. نو هغه زیاته دا په پیډس کې، نو په هغې کې هغه ډرګس کم دي. بیا ایمایډ لینکیج، نو ایمایډ پروکین پکې راځي، بیا پکې پروکین ګروپ، نو پروکین دی پکې په خپله باندې ټیټراکین دی، بنزوکین دی پکې او کوکین دی، نو دا په دې ګروپ کې راځي. بیا لیډنوکین او آیډوکین، بیا میفاویکین شو، دا نور چې سیکنډ لکه زایلوکین دا زموږ سره بیا د دې د برینډ نیم، لکه لیګنوکین دا بیا د دې برینډ نیمي، کاربوکین شو دا به برینډ نومي د دې. بیا بوفاویکین شو، په هغې کې زموږ سره مارکین راځي، ایټیډوکین شو، په هغې کې ډورانسیټ پکې راځي. بیا روفیویکین په دې پکې، نو نیروفین په دې کې راځي. نو دا زموږ سره د دې هغه لینکیج خبره کوي چې په دې کې لینکیج پکې کم ټایپ وي. بیا فیکټر کنسیډرینګ وین چوزینګ انستیټک ایجنټ، اوس به موږ د څه خیال ساتو چې کله موږ انستیزیا ورکوو پیشنټ ته. چایس اف انستیټک ډرګز آر میډ ټو پرووایډ سیف اینډ ایفیشنټ انستیزیا، ته خو به اول داسې چایس به ستایي چې هغه سیف وي، چې د هغې سایډ افیکټ ډېر سیوانې او ایفیشنټ وي چې کار کوي بیس آن د نیچر اف د سرجیکل او ډایګناسټیک پروسیجر. لکه ته خو به اول ګوري چې پروسیجر څه کېږي، غټ اپریشن کېږي که نه،
لوکلی دی نو هغې ته به خیال کې اینډ پیشنټ فیزیولوژیک لکه پیشنټ فیزیولوژي ته به ګورې ته خو د الرجي نه ده دی نه پیتولوژیک یا بیمار خو نه دی اینډ فارماکولوژیک سټیټ او یا نور میډیسن خو نه استعمالوي فارماکولوژیک سټیټ ته به د پیشنټ ګوري بیا پیشنټ فیکټر اینڈ سلیکشن اف انستیزیا اوس پیشنټ به کم فیکټر ته ګوري سټیټس اف ارګن سیستم کارډیوواسکولر سیستم ته به ګوري چې څه پرابلم نه دی آی ایچ ډي خو ته نه ریسپایریټري آستما خو نه ده لیور اینډ کډنی دی کې خو څه پرابلم نه دی نرو سیستم کې یا پریګننسي خو نه ځکه پریګننسي چې کوم پی ټي سي په هغه د هغې سریوندې سټیج ته به سټیټ ته به ګوري بیا کنکمیټډ یوز اف ډرګ چې د هغې کنکمیټډ مین چې انکې ساتھ ساتھ د هغې سره سره چې کوم ډرګ استعمالوي لکه مخکې موږ ویل چې انټي ایمیټک ډرګ پکې ورکوي انټاسیډ ورکوي ملټیپل ایجنګ ایجنټس نان انستیټک ډرګز د دې د انستیټک ډرګ نه خو هسې چې لکه الټۍ ونه کړي یا ایچ سی ایل د هغې سټاو لکه چې کوم زموږ سره پروټان پمپ انهیبیټر دی پی پی آی پکې ورکوي کارډیوواسکولر سیستم انستیټک ایجنټس سپریس کارډیوواسکولر فنکشن دا خو فنکشن یې کموي ځکه ویزو ایکټیو ایکشن دی هلته هم فنکشن کموي اسکیمک انجری ټو ټیشو می فالو ریډیوس پرفیوژن پریشر نو پرفیوژن پریشر کموي اپ هایپوټنسیو اپیسوډ اکر کله هایپوټنسیو اپیسوډ په دې کې وشي لکه بی پی کم شي ډیورنګ انستیزیا ټریټمنټ ود ویزو ایکټیو سبسټانس نو بیا ویزو ډایلیټر په کې ورکوي می بی نیسیسری سم انستیټک لایک هیلوتین سینسټایز د هارت ټو ایریدموجینک افیکټ نو پای کې ایریدمیا کاز کوي اپ سمپیتومایمیټکس ځکه موږ ویلو چې ایریدمیا کله هارت ریټ سیوا چې خو ګډ وړي نو د دې یو ایکشن دا دی چې هغه سمپیتومایمیټک په شان لکه د سمپیتټک چې کوم زموږ سره هارمون دی هغې په شان ایکشن وکړي نو ایریدمیا کاز کوي ریسپایریټري سیستم آستما می کمپلیکیټ کنټرول اف انهیلیشن انستیټکس اوس فار ایگزامپل یو پیشنټ هغه ته آستما ده نو هغه د دې افیکټ چې کوم دی نو هغه کمپلیکیټ کوي انهیل انستیټک ډپریس د ریسپایریټري سیستم کوم انهیل انستیټک چې نو هغه ریسپایریټري سیستم ډپریس کوي آی وی انستیټکس انوفایډ سپریس ریسپایریشن نو ریسپایریشن کموي دیز خو لکه اوس په دلته زموږ مطلب دا چې چاته آستما نو هغه کې بیا خیال کوي These effect may influence the ability to provide adequate ventilation and oxygenation. نو بیا زموږ سره دا افیکټ چې کومي دا په وینټیلیشن او په اکسیجنیشن باندې اثر انداز کیږي لیور اینڈ کډنی افیکټ ډسټریبیوشن اینڈ کلیئرنس اف انستیټکس اوس فار ایگزامپل دا غي ډسټریبیوشن چې کوم لیور ته ځلته میټابولیزم کیږي په کډنی په ترو کلیر کیږي د باډي نه اوس فار ایگزامپل and might be affected by anesthetic toxic effect نو دی کو فار ایگزامپل ټاکسیسټي لکه داسې ګروپ سی پکې چې هغه لیور ته لاړ شي نو هلته ټاکسیسټي کاز کوي یا بلډ کې ډېر وخته پورې پاتې کیږي نو بیا لیور فیلیر یا کډنی فیلیر هم کاز کولی شي نو لیور او د کډنی فنکشن ته به خیال کوي دیئر فیزیالوجي مست بی کنسیډر د هغې فیزیالوجي به ګور چې لیور نارمل فنکشن کوي کډنی فنکشن کوي که نه کوي نرو سیستم پریزنس اف نیورولوژیک ډسارډر لایک اپیلیپسي اوس په هغې الریډي اپیلیپسي موجودي د هغې ته به خیال کوي میستینیا ګریوس دا هم زموږ سره یو اټو ایمیون ډیزیز دی چې په دې کې زموږ سره په مسل باندې کوم ریسپټرز دي هغه ډسټرای کیږي چې کوم زموږ سره د نارمل موږ اکټیویټي کوو نو بیا مسلز چې کوم دی نو هغه ایکشن صحیح نه کوي اوس دا پرابلم یا پرابلم ان سیریبرل سرکولیشن یا سیریبرل سرکولیشن کې پرابلم ان دې ته به بیا خیال کې پریګننسي شو افیکټ اف انستیټک ایجنټ آن د پیټس شو لکه اوس نایټرک اکساید کاز اپلاسټیک انیمیا ماشوم کې پلاستیک انیمیا کاز کوي چلته بیا آر بی سی چې کومي نو هغه به نه پیدا کېږي ان د انبرن چایلډ کوم چې نه پیدا شوی بنزوډایزیفین چې کوم مایټ کاز اورل کلیفټ ان د فیټس اورل کلیفټ اکثر چې هغه زموږ سره کلیپ پیلټ یا لیپس پیلټ چې هغه شونډ یا هغه تالو پکې نه نو دا شي کاز کولی ملټیپل ایجنټ ایجنټس اوس نور د دې چې کوم ایجنټس ورکوي ملټیپل ایجنټس آر ایډمنسټرډ بیفور انستیزیا دا انستیزیا نه مخکې ورکوي دیز ایجنټس فیسیلیټیټ انډکشن اف انستیزیا دا د انستیزیا انډکشن څه کوي هغې سره هیلپ کوي اینډ لور د نیډډ ډوز اف انستیټکس نو د هغې ډوز کمول بیا غواړي لکه ډېر ډوز کې بیا ورکول نه غواړي دې مې انهانس ایډورس افیکټ اف انستیزیا خو دا د انستیزیا ایډورس افیکټ انهانس کولی شي لایک هایپو وینټیلیشن چې هایپو وینټیلیشن کېږي بیا کنکمیټنټ یوز اف اډیشنل نان انستیټک ډرګس اوس د هغې سره چې کوم لکه د انستیزیا سره سره چې کوم د اډیشنل نان انستیټک ډرګ ورکوو ایگزامپل اوفایډ ابیوزر مې بی انټولرنټ ټو اوفایډس لکه اوس فار ایگزامپل اوفایډ چې دی هغه ابیوزر چې نو هغه باندې لکه دا نشه پې کار نه کوي نو هغې ته بیا موږ اډیشنلی نان انستیټک ډرګ ورکوو other condition to be considered before anesthesia اوس د نور به کوم کنډیشن خیال ساتي
some specific condition increase the risk of the patient undergoing general anesthesia. اوس فار ایگزامپل هغه ته نور څه پرابلم لکه obstructive apnea امین چې یا د هغه خو ټانسلی نو د هغې د وجې نارملي د هغه ساه بندېږي ډېر په معمولي نو چې تاسو بیا انستیزیا ورکړي نو بیا به نورم بندېږي. existing heart kidney or lung condition یا هارت دی یا د لنګز یا د کډنی پرابلم ته مخکې نه دی. های بلډ پریشر دی، الکوهولیزم لکه شراب سکي یا سموکینګ کوي. history of reaction to anesthesia یا anesthesia د مخکې نه هغه ریاکشن لکه باډي ورته ریاکشن ورکوي. medication that can increase bleeding یا هغه داسې میډیسن استعمالوي چې هغې د وجې بلیډینګ لکه اسپایرین شو فار ایگزامپل. ډرګ الرجي وته یا ډیابټیز وته شوګر وته نو بیا به په خیال کې په انستیزیا کې